قال ايه فكلمه كده بعد تندات سره لي قران كبي بيدا كان باسلو چاده چش په نامه خطا وسلو چاده چش په نامه خطا وسلو خام شادي سوي د زيره سوي السلام عليكم ګرانو کتم کو د ازما ویډیو خام خاطر سره وګوري زه څو خبري کول غواړم په بي بي 38 باندې ملک نیم خان بزای ولار دی دا به ان شاء الله بیا به کوم نه بکو اور کم چې د کارونه کړی دی هغه په کارو په ستا به ته وټر کو ان شاء الله زما د ګرد علاقې کوچلاغ والا اغبرګ والا پنچپای والا نو سر والا بلیلی والا نو د خاص تور کې سپنګلی والا زه د سپنګلی والا سره اپیل کوم چې بای دا ورک ستی بلکا ولاړ دی کارونه ستی غنو سوي ان شاء الله دا ورکې به ملک نیم خان بزای کارونه کوي زما امید دی ان شاء الله دای براولو دا ورکې زما ان شاء الله په الله باندې امید دی که خدای کړ ان شاء الله دای براولو زه د کور د عزیزانو سره اپیل کوم د ملک نیم خان بزای دا سات ورکې ولال ای په کلمه که دروازه تم داتنګ سړی په قران کې پیدا کړي دا یو وای د سړی دی د کارونه کړی دی د بیٹه کا د اخلاص خلاص دی زما پایل کبندې نور د 50 کال غزه نه راخلم زه د 50 کال غره فودې ملک نیم خان بازی چې زما په علاقه باندې پاتا سوي د دای زیره سوي دی زما په علاقه باندې غم او شادي سوي د دای زیره سوي دی په کورونا کې د زیرو او په سیلاب کې د زیرو په ملخ کې د زیرو ول ملخ خان چې رااله یار زه بس کې تر بده ای ډېر خطا بسلو چا د چش په نامه خطا وسلو چا د چش په نامه خطا وسلو لیکن دا یو وای د سړی دی ملک نیم خان بازی تا تنگ سړی په خدای کا به پیدا کی دا زما خره ویډیو ده ډېر انتظار مو وکي ډېر من انتظار وکي یو د پلانیت زیر روان دی په پلانیت کې ملک نیم خلاف غیږي یو د پلانیت زیر روان دی په پلانیت کې د ملک نیم خان خلاف غیږي قسم دا ګور ان شاء الله سره جواب ورکوم دا کم یو چې زه بس دا یو خبره دا درته کوم دا وری کې کامیاب کی ان شاء الله جواب در کوم ان شاء الله ثانک یو کور ودان دا ویډیو در سره شیر کړئ.